نن سبا دا قسمه مسئلے زم په کورون کې ډیره زیات دي. که تاسو وګورئ چې یو کس واده کړی او هغه خپلې ښځې له څه شی راوړي، هغه د خوراکي یا نور د ضرورت څه شی ولاوړي، نو هغه د خپلې مور و پلار نه چې دی پټ راوړي، چې کم په جیب کې راځي نو هغه پټ راوړي، خو کم چې غټ څیزونه وي نو د هغې دپاره خپلې ښځې له روپۍ ورکوي، وایي چې د پلار کره لاړې نو وایي دا شی چې دی دا به هلته واخلي، نو هغه هلته اخلي او د هغه زګینه یې راوړي، وایي وایي دا مال خپلې مور و پلار واخیستل. دا د چا ګونه وي؟ دا دلته کې د دې هلک د مور و پلار او د خویندو چې دی د دې ګونه وي. که دلته وله دا هلک دا شی هلي نو دلته کې ورته دې لیږي، وایي دی د ښځې د اورېدو شو او مور و پلار چې دي هغې داسې پرېښودل، خپلې خویندې چې دي هغه دغه شان دې پرېښودې، نو د دې د وجې نه هغه هر شی چې دی هغه په غلا باندې کوي. نو کوشش کوئ چې خپلو بچو ته چې دی په دې شیزونو نه قارېږئ. که په دې تاسو خپلو بچو ته قارېږئ، نه به دغه شان دې په غلا باندې دا کارونه کوي، بل دا چې د دې سره ستاسو دا کورونه چې دي دا ورانېږي. بل دا که په کور کې ته خپلې ښځې ته په نوم باندې آواز وکړې، نو وایي دا بې شرمه دی، او خپلې ښځې ته آواز وکړو، که په مینه ورته غږ وکړې جو هم به دې لګېږي، وایي زموږ په وخت کې خو دا چلونه نه و، او اوس چې دی هلکان بې شرمه شوي دي، نو د دې د وجې نه چې دی دا کورونه ورانېږي. بل لا د دې نه خپله ځواني چې ده دایرۍ، خو خالي په دې خپلو بچو او په خپلو ګیادو پورې چې دی به دې پورې نښتي. نو په زیاتر کورونو کې چې دی دا قسمه مسئلې راځي، د دې د وجې نه چې دی کورونه ورانېږي. کم شی چې د خوراک راوړي پټ دی، او هغه هلته کې په باسکټ کې د هغې هغه پوستکی یا د هغې هغه تیلی ښکاره شوه او دا د خویندو ولیدله، نو د هغې د وجې نه هم غویمه جوړه کړي. دا خویندې د سره وجې نه کوي چې هغه په مور باندې نازېږي، په مور به دې نازېږي چې د هغې هلته کې خپل انګور چې دی دښمن وي. نو کوشش کوئ چې د خپلو انګیندو ته چې دی د خپلو لوریانو په ځای باندې ګورئ، نو د دې د وجې نه به دا ستاسو کورونه چې دي دا به نه ورانېږي. زیاتکر زنانه چې دي هغو زموږ دا پیج چې دی فالو کړی دی، ځکه د بېنظیر د روپو لپاره. نو په دې پیج باندې مې ځکه دا ویډیو چې ده د دې دپاره اپلوډ کړه چې زیاتکر کورونه د دې د وجې نه وران شي دي، چې یو هلک خپلې ښځې له څه شی راوړي، نو په هغې ورته هم غویمئ. بل لا که په مینه آواز وکړي، نو وایي دی د ښځې دا اورېدی شو. دا ښځه چې ده دا دې خاوند ته ناسته ده، نو چې دی ورسره هم مینه نه کوي او تاسو ورسره هم مینه نه کوئ، نو دا ښځه چې ده دا خو بیا له کور نه تښتي. نو کوشش کوئ چې د خپلو انګیندو سره چې دی ښه سلوک کوئ. په دې کې بیا ځینې هلکان دي چې هغه د خپلو مور و پلار سره چې دی ښه سلوک نه کوي، لکه مور و پلار چې دی هغه ورته غږ نه کوي، او دوی بیا هم د خپل مور و پلار نه چې دی د خپلو خویندو نه چې دی پټ پټ خوراکونه چې دي هغه خپلې ښځې له راوړي. نو ته دې ښځې چې دی نه یې راوړی، ته دې خپلو مور و پلار راوړی، د خپلو مور و پلار ته چې دی دې ته پکې هم ګوره. بل لکه ستا ورندارانې وروڼه وروڼه دي، که ستا دومره وس نه رسي چې تا غوله نه شي راوړی، نو دومره شی راوړه چې د خپل خور او خپل مور او پلار له چې دی دې له پکې حیسه کوه، او خپلې ښځې له پکې حیسه کوه. دا وروڼه او دا ورندارانې او دا وروڼه چې دي هغه په خپل ځان باندې خرچه کوي، خو د دې د حیسه چې ده دا ته کوه، ځکه دا خور چې ده دا هم تا ته ناسته ده، او دا مور و پلار چې دي دا هم تا ته ناست دي. خو زیاتکر ګناه چې نو په دې کې ګوره خواښیانو ته یي، کمتر داسې مور و پلار یي چې هغه ښی او خپل بچي ته چې دی غږ نه کوي. زما را ویډیو چې ده هم زما مور ګوري، هغې ته ښه پته ده چې زه څه شی راوړم، نو زه په هغې کې خپل مور له چې دی حیسه کوم. بل لا چې به د جمع شی راوړم، نو هغې له ورکم هغه یې تقسیم کړي. نو دغه شان د تاسو هم کوشش کوئ چې خپلې مور له شی ورکوئ چې هغې په ټولو باندې چې دی تقسیمه، یا که ستا ورندارانې، که ستا وریرونه، که ستا وروڼه، که ستا ښځه، نو هغه ټول له چې دی هغه به په حساب باندې ورکوي. داسې زیاتکرې میندې دي چې د هغو د وجې نه دا کورونه چې دي ورانېږي، خپل بچي ته په هر شي باندې چې دی پیغور ورکوي، نو د دې د وجې نه بچی چې دی هغه هم جدا شي. نو د خپلو بچو سره چې دی په دې کې گزاره کوئ، د دې سره ستاسو کورونه چې دي ورانېږي، او د هغې سره چې دی جدایي هم راځي. نو خپلو بچو سره تاسو هم گزاره کوئ، او کم علاقان چې دي نو هغه د خپل مور و پلار له چې دی په دې سیزونو کې دي څه کوي. ته دې ښځې نه یې راوړه، ته دې مور و پلار راوړی، نو دوی ته به هم ته ګورې، او دا تا ته ناست دي، دا مور و پلار او خویندې چې دي دا تا ته ناست دي، چې ته خالي د ښځې د اورېدو شوې او مور و پلار پرېږدي، نو ستا د مور و پلار د خدمت چې دی دا به څوک کوي؟ نو د مور و پلار خیال چې دی دا تاسو پکې هم ساتئ.